خبرونو سرټکی. سعودي عربستان، ایران او قطر له افغانستان او پاکستان څخه د زغم غوښتنه کړې. د جګړې له امله د افغانستان او پاکستان ترمنځ ټولې دروازې تړل شوي. متقي ویلي کابل د انجونو د زده کړو مخالف نه دی، خو په ځینو برخو تر امرساني بندیزونه لګېدلي. د مجرمو کډوالو د ایستنې په تړاو د جرمني او افغانستان خبرې وروستي پړاو ته رسېدلي. او مصر کې د یوې ترافیکي پیښې له امله 3 قطري ډیپلوماتان مړه شوي دي. او اوس هم بشپړ خبرونه. سعودي عربستان، ایران او قطر له افغانستان او پاکستان څخه د زغم غوښتنه کړې. د سعودي عربستان بهرنیو چارو وزارت په یوه اعلامیه کې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د ډیورند کرښې په اوږدو کې د وروستي تاوتریخوالي او نښتو په اړه اندېښنه څرګنده کړې ده. د یاد هیواد په اعلامیه کې د ستونزو د حل لپاره پر خبرو اترو او ډیپلوماسۍ ټینګار شوی دی. د شنبې ماښام په افغانستان کې د طالبانو حکومت د ډیورند کرښې په اوږدو کې پر پاکستاني امنیتي ځواکونو او پوستو د دوی په وینا د افغانستان حریم د نقضولو او هوایي برید په ځواب کې بریدونه وکړل. همداراز قطر او ایران هم د جګړې پر ځای په سوله ییزو خبرو اترو ټینګار کړی دی. د جګړې له امله د افغانستان او پاکستان ترمنځ ټولې دروازې تړل شوي. د دولتي او ځایي سرچینو په وینا له تورخم او سپین بولدک وروسته انګور اډه، ډنډې پټان او بهرامچه کې له پاکستان سره پر ډیورند کرښه دروازې تړل شوي دي. یادې لارې وروسته له هغې وتړل شوې چې تېره شپه د افغانستان او پاکستان د پولساتو ځواکونو ترمنځ جګړه رامنځته شوه. د راپورونو له مخې د دغو دروازو له تړل کېدو سره دواړو غاړو ته سلګونه کسان او باروړونکي موټرې ولاړې دي. لا جوته نه ده چې دغه لارې به بیرته څه وخت پرانیستل شي. امیر خان متقي ویلي افغانستان کې د انجونو پر زده کړو محدودیتونه شته، خو مطلق بندي نه دي. د طالبانو حکومت بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقي هند کې د افغانستان په سفارت کې یوه خبري ناستې ته ویلي کابل د زده کړو مخالف نه دی او د انجونو زده کړې په افغانستان کې حرامې نه دي اعلان شوي، بلکې تر امرساني ځینې برخې ځنډول شوي دي. هغه ویلي چې افغانستان کې اوس مهال شاوخوا 10 میلیونه زده کوونکي پر زده کړو بوخت دي چې له دې ډلې 2.8 میلیونه یې انجونې دي. ښاغلي متقي زیاته کړې چې افغانستان کې د ښځو د زده کړو په برخه کې ځینې محدودیتونه شتون لري، خو دا په دې معنا نه ده چې دوی د میرمنو د زده کړو خلاف دي او یا یې د ښځو زده کړې حرامې ګڼلې دي. دا په داسې حال کې ده چې افغانستان کې له 6 ټولګي پورته د انجونو پر زده کړو تر امرساني بندیز لګول شوی. تېره اونۍ د اوسپنې پټلۍ له لارې څه باندې 110,000 میټریک ټنه انتقالات شوي دي. ټولګټو چارو وزارت ویلي چې تېره اونۍ د میزان له 11 څخه تر 18 نیټې پورې د ټولګټو وزارت د اوسپنې پټلۍ له لارې 110,288 میټریک ټنه انتقالات شوي دي. د خبرپاڼې له مخې د هرتان بندر له لارې 80,950 ټنه، د اقینې بندر له لارې 4,946 ټنه، د تورغونډۍ بندر له لارې 14,026 ټنه او د خواف هرات له لارې 14,240 ټنه انتقالات ترسره شوي چې پکې نفتي، غیر نفتي او نور مواد شامل دي. د مسؤلینو په وینا د انتقالاتو له ډلې یوه برخه صادرات دي چې په تېره اونۍ کې 216 ټنه صادرات شوي چې لویه برخه یې وچه میوه او د انارو جوس دي. خبرپاڼه کې همداراز راغلي هر څومره چې د اوسپنې پټلۍ له لارې د صادراتو او انتقالاتو کچه لوړیږي، په هماغه اندازه کاري فرصتونه برابریږي، ملي عواید زیاتیږي او په ټوله کې اقتصادي ثبات، ترقي او ځان بسیاینې ته لاره هواریږي. علي بلال د مستر اولمپیا نړیوالو سیالیو کې 2یم مقام وګاټه. علي بلال د امریکا په لاس ویګاس ایالت کې د نارینه‌و د فزیک په کټګورۍ کې نن سهار یعنې یکشنبه د سپینو زرو میډال په ګټلو سره د 2025 کال له مستر اولمپیا د اتلولۍ 2یم مقام خپل کړ. بلخوا د انګلستان د بدن د ښکلا لوبغاړی رایان ټیري د علي بلال سیالو د سړو د فزیک د برخې اتل شو. علي بلال تیر کال هم د مستر اولمپیا 2یم مقام خپل کړی و او په 2023 کال کې د خپلو سیالانو په ماتولو سره د ارنولډ کلاسیک اتلولي هم خپله کړې وه. علي بلال له ټولو افغانانو مننه کړې چې نوموړي ته یې د ډاډ ورکولو ترڅنګ د مبارکۍ پیغامونه استولي دي. د مجرمو کډوالو د ایستنې په تړاو د جرمني او افغانستان خبرې وروستي پړاو ته رسېدلې.
د جرمني لومړي وزیر فریدریش میرس ویلي د طالبانو حکومت سره خبرې پایلې ته د نږدې کېدو په حال کې دي څو هغه افغانان له دغه هیواده وباسي چې په جرمونو کې لاس دی. هغه زیاته کړه چې ډېر ژر به د طالبانو حکومت سره یو تړون لاسلیک کړي چې ورسره به د ایستلو بهیر منظم شي او په وینا یې دا یوازې د چارټر الوتنو په معنا نه ده بلکې د سوداګریزو الوتنو له لارې هم ترسره کیږي. میرس دغه خبرې وروسته له هغې کړي چې جرمني د 2021 کال راهیسې د قطر په منځګړیتوب د مجرمو افغان کډوالو 2 الوتنې افغانستان ته ترسره کړي دي. مصر کې سبا یعنی دوشنبه د غزې په تړاو ستره غونډه جوړیږي. الجزیرې خبري شبکې راپور ورکړی چې د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ او د مصر ولسمشر عبدالفتاح السیسی پشتون کې به د نړۍ له 100 زیات مشران سبا یعنی دوشنبه د مصر په شرم الشیخ ښارګوټي کې د غزې د سولې په تړاو په یوه ستره ناسته کې ګډون وکړي. د راپور له مخې د دې غونډې موخه په غزه تړانګه کې د جګړې پای ته رسول په منځني ختیځ کې د سولې او ثبات د ترلاسه کولو لپاره د هڅو پیاوړتیا او د سیمې امنیت او ثبات دی. دا په داسې حال کې ده چې د اوربان له اعلان سره سم ډلې فلسطینیان غزې ته ستنیږي. په خپرو شویو ویډیوګانو کې ښکاري چې د غزې د بېځایه شویو خلکو اوږده کتارونه د دوړو او کڼوالو له منځه د دې تړانګې شمال ته او د غزې ښار پر لور روان دي. اسرائیل د حماس د تونلونو ویجاړولو ته چمتووالی ښودلی. د اسرائیل دفاع وزیر اسرائیل کاц وایي ځواکونه یې په غزه کې د حماس تونلونو ویجاړولو لپاره چمتووالی نیسي. هغه ویلي چې د یرغمل شویو اسرائیلیانو له خوشي کېدو وروسته به د دوی لپاره لویه ننګونه په غزه کې د حماس د تونلونو ویجاړول وي. اسرائیل کاц په یو ایکس پیغام کې ویلي اسرائیلي دفاعي ځواکونه به د دې تونلونو د له منځه وړلو چاره د امریکا تر مشرۍ او څارنې لاندې رامنځته شوي نړیوال میکانیزم له لارې پخپله کوي. د نوموړي په وینا چې ځواکونو ته یې د دې ماموریت ترسره کولو امر کړی دی. حماس پر دې تړاو رسما څه نه دي ویلي او دا هم روښانه نه ده چې غزه کې څومره جګړه ییز تونلونه موجود دي. دا هغه تونلونه دي چې حماس ترې د جګړې پر مهال د وسلو زیرمه کولو او اوسېدلو لپاره ګټه اخلي. مصر کې د یوې ترافیکي پیښې له امله 3 قطري ډیپلوماتان مړه شوي دي. په قاهره کې د قطر سفارت ویلي چې د مصر سویلي شرم الشیخ ښار ته نږدې د یوې ترافیکي پیښې له امله 3 قطري ډیپلوماتان مړه او 2 نور ټپیان شوي دي. د پیښې قربانیان د قطر امیر دیوان کارکوونکي ګڼل شوي دي او د قطر سفارت ویلي دي چې مړي او ژوبل به دوحې ته انتقال شي. دغه ډیپلوماتان د غزې د اوربند تړون او د سولې کانفرنس د تیاري لپاره روانو چې موټر یې اوښتی دی. د قطر سفارت دغه ترافیکي پیښه خواشینونکې بللې. همداره د طالبانو حکومت هم په یاده پیښه د قطر له حکومت او د قربانیانو له کورنیو سره ژوره خواشیني او همدردي ښودلې ده. د شال ټلویزیون قدرمن لیدونکو دا د دې مهال لنډ او مهم خبرونه تر بیا ښه وخت.